وای هغه ښایسته و منظرونو کې څه پاتې نه دي، ساده کاغذ شو تصویرونو کې څه پاتې نه دي. هغه ښایسته و منظرونو کې څه پاتې نه دي، ساده کاغذ شو تصویرونو کې څه پاتې نه دي. او زما د ښار په دیوالونو تصویر مه لګوئ، یو شاړ کنډر شو په ښارونو کې څه پاتې نه دی. او ای لویه خدایه چېرته لاړ شمه په کومه ډډه، ای لویه خدایه چېرته لاړ شمه په کومه ډډه، ښار یې وران کړلو هم غرونو کې څه پاتې نه دي. هغه چې یو انسان د بل انسان په غم دردېدو لاړل بدل شو، هغه زړونو کې څه پاتې نه دي. او پرون چا داسې په نغمه کې خپل رباب ته ویل، رباب په مات شي ستا تارونو کې څه پاتې نه دي. او یو نظم دی وایي، د اسمان د فرښتو فکر لرمه، د وطن د لوپټو فکر لرمه، د ښاغلو شازلمو فکر لرمه، درون پښتون یم د پښتو فکر لرمه. د جومات او د حجرې غم مې په سر دی، د جومات او د حجرې غم مې په سر دی، د یو خور د لوپټې غم مې په سر دی، د ښاغلو د شملې غم مې په سر دی، د دې ټولې زمانې غم مې په سر دی. دا وطن ګلي ګلزار د خدای نه غواړم، دا وطن ګلي ګلزار د خدای نه غواړم، د وطن ناوي سینګار د خدای نه غواړم، د طوطیانو شور چغار د خدای نه غواړم، هره خوا بهار بهار د خدای نه غواړم. نو په بارودو تور وطن مشین سپرلی کا، هر ماشوم پکې په مینه رازلمی کا. وای داسې نه ده د جنت ارمان مې هم شته پتنګ صاحب، داسې نه ده د جنت ارمان مې هم شته، د عزت او د دولت ارمان مې هم شته، لیونی یم د شهرت ارمان مې هم شته، د دې خاورې د خدمت ارمان مې هم شته. نو یو میزان د ارمانونه څومره ډیر دي، یک تنها یم او کارونه څومره ډیر دي. د موټر او د بنګلې په سوچ کې پروت یم، د موټر او د بنګلې په سوچ کې پروت یم، د یو ناوي د رشتې په سوچ کې پروت یم، د یو نوي تماشې په سوچ کې پروت یم، د یو لوی منصوبې په سوچ کې پروت یم. هم د خېټې جهنم را سره غم دی، هم د یو دانې غنم را سره غم دی. بیا هم مرمه هم د نارې نه مړ کېږم، بیا هم مرمه هم د نارې نه مړ کېږم، که دنیا ټوله په خوله کم نه مړېږم، زه خاورین یم په خاورو به مړېږم، څه په ګډ وډو سر یم را غورځېږم. نو مرګ مې هیر دی عجیبه غوندې انسان یم، دا په کومو لارو سر یم روان یم. د خانانو د پټو نه اوزګار نه شوم، نوازو د خانانو د پټو نه اوزګار نه شوم، د مولیانو مسلو نه اوزګار نه شوم، بس د تره تربور رشتو نه اوزګار نه شوم، خوار مزدور یم د ټاټکو نه اوزګار نه شوم. نو پاکه ربه درته وایم مرګ راکه، دې زړه چاو د دنیاګۍ نه مې پناه که. لوی شاعر شه د اجمل رباب را واخله منظر صاحب، لوی شاعر شه د اجمل رباب را واخله، قلم پورته که ښایسته کتاب را واخله، هر سوال ته یو ښایسته جواب را واخله، د اغیار نه د وطن حساب را واخله. نو ځای چې یو شورورولي ځان ته پیدا کړو، خاوره مسته کړو سپرلي ځان ته پیدا کړو. زعفران وایي سم سړی شه مسلمان شه، زعفران وایي سم سړی شه مسلمان شه، خدمتګار د دې دنیا شه باچا خان شه، یا خوشحال یا ابدالي یا میرویس خان شه، په دې خاوره پښتونخوا باندې قربان شه. نو که هزار ځله د عمر شي انسانه، سکندر خالیله ستلی د دنیا نه، سکندر خالیله ستلی د دنیا نه.